پر افغانانو د پاکستانیو د ظلمونو دوام. تازه بیا ولې افغانان ځوروي او د تورخم دروازې په اړه تازه معلومات. د ویډیو تر پایه راسره اوسئ ترڅو خبر شئ. په تورخم دروازه کې پاکستان د هغو افغانانو څخه چې غواړي د خپلو تذکیرو یا افغان مهاجرت کارتونو سره خپل هیواد ته ستانه شي په غیر قانوني او د نړۍ ټولو اصولو خلاف له هغوی څخه د هغوی تذکیري افغان مهاجر کارتونه ایساروي. د تورخم دروازې څخه تلونکي کسان د پاکستان حکومت او د افغانستان اسلامي امارت د مشرانو څخه په بیړني ډول غوښتنه کوي چې دغه غیر قانوني کارته په بیړني ډول د پای ټکی کیږي، ځکه د یو ملت د خلکو د پیژندنې لپاره تذکیره په کار وړل کیږي او هغه په دې کرښه کې د نړۍ د ټولو قوانینو خلاف له دغو خلکو اخیستل کیږي. خلک وایي څوک چې دې خوا د راتګ نیت لري نو د نړۍ د ټولو قوانینو پر خلاف له هغه څخه به خپل افغاني هویت تذکیره ایساروي. د دوی په وینا کله چې شخص بیرته د خپلې تذکیرې غوښتنه وکړي، پاکستانی پولیس ورسره بد رویه او په ډبولو له پولې رااړوي. د دغې کرښې څخه یو شمېر تلونکي کسان جاج نیوز ته وایي چې دوی هیله لري چې د افغانستان اسلامي امارت د تورخم دروازې مسؤلین به د یادې ستونزې حل لپاره په جدي ډول حل لاره پیدا کړي. درنو لیدونکو، دا چې د ویډیو تر پایه راسره وئ ډېره زیاته مننه. زموږ د لا ډېرو ویډیوګانو لپاره یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او په تورخم دروازې کې د داسې افغانانو سره بد چلند په اړه هم خپل نظریات راسره په کومنټ کې شریک کړئ. تر بیا الله مو مل شه. د خدای په امان.